بسم الله الرحمن الرحيم رازو مايكروسوفت وورد تیر درس کې مونږه په مایکروسوفت وورد کې تقریبا تر بک مارک پورې خبرې کړې وې. نن په کراس ریفرنس باندې خبرې کوو. کراس ریفرنس د پاره استعمالېږي. زه دلته یوه صفحه خالی اخلم، کنټرول مې ونیو، انټر مې کلیک، بلې صفحې ته لاړم. دیز کې مولی کو افغانستان یا افغانستان، انټر مې کلیک او دغه عنوان ته راځم، هیډنګ ورکوم، یو هیډنګ ورکوم، یعنی داسې یو بولډ کوم، فارمټ په طور کوم. دین لاندې راغلم، لیکل مې وکړو، تقریبا دونه لیکل مې وکړو. بله صفحه مې واغستله، دلته مې ولیکو چې پاکستان. یو مونوګراف جوړوم، یو داسې یو چپټر دی، هر چی دی دا مې سلیکټ کړ. دته مې بل عنوان هیډنګ ورکړ، هیډنګ وان، او د ده په باره کې مې هم یو څه معلومات لاندې ولیکلو. بله صفحه مې واغستله، ومې لیکله انډیا، او دنه لاندې دا انټر مې کلیک کړ، دا مې سلیکټ کړ، هیډنګ مې ورته ورکړو. لاندې راغلم، دونه معلومات مې ولیکو. بله صفحه مې واغستله، ایران مې ولیکو، او دغه ایران ته مې هم هیډنګ ورکړو، او دونه معلومات مې د ده په باره کې ولیکو. اوس که چیرې ته غواړې د دغه ټولو صفو لینک په دې اوله صفحه کې جوړ کړي، دې لپاره مونږ کراس ریفرنس استعمالو. مثلا دلته لیکلي افغانستان، پاکستان، ایران، انډیا، چې په دې هر یو کلیک کې تا ته هماغه عنوان خلاص کړي، تا هماغه په باره کې څومره موضوع ته لیکلي هغه خلاص کړي. دې لپاره مونږ کراس ریفرنس استعمالو. نور مثالونه هم کار کوم، خو تاسو دې مثال ته وګورئ. دلته راغلم، ومې لیکو چې لینک ټو هیډنګس. راغلم کراس ریفرنس ته، راغلم ریفرنس ټایپ، څه رقم لینک جوړول غواړي. دلته تا کوم لینکونه دلته استعمال کړي، هیډنګ دې استعمال کړي، فوټ نوټ، ان نوټ، چی شي دي، زه تم هیډنګونه مای دلته استعمال کړي دي، او دا غي زه غواړم چې یو ریفرنس دلته راوړم تر څو لینک جوړ شي. ښه، دا انتخاب کو، دا چې کله انتخاب کو خپله تا ته هیډنګونه راوړي، تا ته وایي تا پنځه هیډنګونه دلته استعمال کړي دي. هیډنګونه دې تنا په کار دی، او په دې مې کلیک کړو، تم دا مې انزرټ کا، هغه دې راغی، هغه نه وروسته بیا دلته راغلم، انټر مې کلیک کړم، دا بل مې انزرټ کا، صحیح شو، بیا مې انټر کلیک کړو، په بکنی سر دلته راغلم، دا مې هغه کړو، بیا مې انټر کلیک کړو، انډیا باندې مې کلیک وکړو، دغه نه وروسته بیا مې دلته انټر کلیک کړو، راغلم ایران مې انتخاب کړو، اوکے مې کلیک کړو، کلوز مې کلیک کړو. دا د سلیکټ کوم، لږ سره بولډ کوم، سایز مې غټوم چې پوه شي چې دا هیډنګونه دي، موږ سره لینک ټو هیډنګونه دي. که چیرې غواړې پیج نمبر دا شیان مرې شي، یو ټاپ کلیک کړې سي، دلته پیج نمبر غواړي، راځه بیا انزرټ ته چې راغلی، کراس ریفرنس ته چې راغلی، ته دې ما ته چې شی وښیه، پیج نمبر وښیه راته، صحیح شوه، انزرټ کلیک کړه، چې ما ته راوړه، دا په کوم صفحه کې، دا په دې صفحه کې، دلته راځه کلیک وکړه، ټاپ کلیک کړه، ټاپ خو موږ لوستی وو کنه، چې فاصله ورکوي، د دېم پیج نمبر ما ته دلته راوړه، د پاکستان پیج نمبر دا په کومه صفحه کې دی، انډیا پیج نمبر ما ته راوړه چې دا په کومه صفحه کې دی، پیج نمبر دې په کار دی، او د انډیا باندې کلیک کړه، او بیا راځه دلته راځه ورته ایران، د دې ماته چې راوړه، پیج نمبر راوړه، انزرټ مې کلیک کړه. اوس ګوره یو هیډنګ غونې جوړ شو. که چیرې ته دا ټیبل ته انتقالې، ټیبل شکل ته اړې، سلیکټ کړه، راځه دلته ګوره، کنورټ ټیکسټ ټیبل باندې کلیک کړه، صحیح شوه، دا چې ته انتخاب کو، سو کالم دي، دې منځ کې د ټاپ استعمال کړی، چیرې استعمال کړی هو، نو اوکے باندې کلیک کړه، هغه څه کې ټیبل ته اوړي، زه تم چې نام دا شکل صحیح دی. اوس که چیرې ته غواړې افغانستان په باره کې کوم متن چې تا لیکلی هغه ته لاړ شي، کنټرول ونیسه، په دې افغانستان کلیک کړه، کلیک وکړه، چیرته لاړ، افغانستان ته لاړ، بیرته بر راغلم. که غواړې چې پاکستان په باره کې کوم متن دی هغه وګورو، په دې کلیک وکړه، کلیک، پاکستان ته لاړ، او کنټرول ونیسي، صحیح شوه، نو ایران ته ځې، کنټرول ونیسي، په دې کلیک کړه، ایران ته وړي. دا ګوره کراس ریفرنس، کراس معنی په خپل منځ کې تا ریفرنس ورکوي یو بل سره، صحیح شوه. بل دا موږ دې لپاره مې استعمالو، ګوره زه دلته راغلم، د ومې لیکه افغانستان، صحیح شوه، د افغانستان په باره کې دونه متن ولیکو. دلته یو تصویر ماته په کار دی، یو ټیبل په کار دی، زه راغلم دلته یو ټیبل مې رسم کړو، هلته مې ولیکو د ښه ټیبل مې رسم کړو، ځکه راغلم ماته یو ټیبل په کار دی چې هغه کې دونه مال راغان دونه کلمونه شي. ومې لیکه چې سیریل نمبر، مسلسل نمبر، صحیح شوه، بیا مې ولیکه چې پروونس، صحیح ده، دا مې ته ولیکو،
او بیا خا پروینس مرته ولیکو او دغه مې کیپیټل مرته ولیکو دلته مې کومنټس ولیکو او دلته راغلم سیریل نمبر کې مثلا اول دوه نور ولایت درې ولایت نور مټ کوم دلته راغلم درې سلور دلته مې ولیکو چې بغلان صحیح شوه دلته مې کابل ولیکو دلته مې ننګرهار ولیکو ننګرهار مې ورته ولیکو او دې ځای کې مې ورته ولیکو بلخ څه مې ورته ولیکو بلخ مې ولیکو خو د دې کیپیټل بغلان چې دی پلخمري دی صحیح شوه د دې کابل کابل دی او د ننګرهار چې دی جلال آباد دی که ننګرهار دی جلال آباد دا مې ولیکو او د بلخ مې ولیکو مزار شریف بلخ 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 دی مزار شریف بلخ واړ یو دی نو مزار شریف هغه ته کاری بلخ ولایت نوم مزار شریف دی مزار شریف خزه مزار مته لیکو صحیح شو مزار مرکز دی کومنت کې مې شو نه لیکلو اوس دا یو ټیبل دی ته چې کله ته مونوګراف لیکې مونوګراف کې دا کوم ټیبلونه چې تا جوړ کړي دي ته باید یو جدا ورق کې تا ته لیست جوړ کړي چې یو ټیبل دی زما د افغانستان د ولایتونو په باره کې بل ټیبل دی د افغانستان د عایداتو په باره کې مال ترسم کړی بل دا دی دغه به ته یو لینک جوړې په اوله صفحه کې چې خلک پوښ په دې مونوګراف کې تا څو ټیبل جوړ کړي څومره تا اکویشن ورکړي څومره تصویران د استعمال کړي دي نو اوس مثال په طور دا ما هیډنګ ورته ورکړو راځم د اولې صفحې نه پورته دلته بله خالي صفحه اخلمې بله خالي صفحه مې واخیستله اوس ته غواړې دا چې دی دا ټیبل دې ټیبل ته څه شی ورکړي اکویشن ورکړي داسې لینک جوړ کړي دلته بلاړ چې چېرته انزل ته چې راغلې انزل ته چې راغلې دته څه کوم کراس ریفرنس باندې کلیک کړه وبخې کراس ریفرنس باندې کلیک کړه دې کې بار بار لاړ شي دا به نمبرنګ آیټم انتخاب کړي او ته دلته څوکه انزرټ از ا هایپر لینک دلته زه غواړم یو لینک ورکم چې شي ورکم لینک ورکم دې پیج نمبر نوم کلیک لرې کا خا دلته ابو بلو واخله کله چې دې اوکے کلیک کو خا دا مې سلیکټ کو دلته راغلم چیرته دې کې نه دلته راځم ریفرنس ته راځم ریفرنس ته چې راغلم ګور دلته دا کیپشن دې ما الته غو فکر وکړ خا ودرېګا دا خبره به سره تکراروم چې هغه ځای ګډوډ شو دا ټیبل به سلیکټ کړي چې دا هم سلیکټ کړه به شي چیرته ریفرنس ته به راشي ریفرنس کې ګور لیکلي انزرټ کیپشن انزرټ کیپشن هم چې ورکړو دې ته څه نوم ورکې ټیبل نوم ورکې وو ښه دا د څه شي په باره کې تا لیکلې زه ورته وایم چې پروونس آف افغانستان صحیح شو دا هم ورته ولیکو ښه دا عنوان د ټیبل نه لاندې راوستل غواړي که بره بای ډیفالټ چې انتخاب شوی ابو د سلیکټډ آیټم دا ټیبل دی که فیګر دی که کوشن دوتم ټیبل دی فقط اوکے کلیک ګوره د ټیبل سر ته راغی ټیبل 1 د شیش په بارک دی د افغانستان د ولایتونو په بارک مونوګراف کې چې کله مونوګراف جوړه بل صفه دی واغسل مثلا دلته راغل دونه لیکل دی وکړو دا غند لاندې بل ټیبل ته رسم کوم دا ټیبل دی مثال په تور دا کاپی کول ته دراوستو صحیح شو دا ټیبل د شیش په بارک دلته براش ریفرنس ته انزرټ کیپشن ته براش وتن دا ټیبل 2 چې د زما د شیش په بارک دی دا زما د انکم د شیش په بارک ښه ډیسټریکټ اف ډیسټریکټس لیکم ټاپ ډیسټریکټس اف افغانستان ټاپ ډیسټریکټ ډیسټریکټس ټول کې ولسوالۍ ټول کې اف افغانستان دا مو واغستو او دا هم څه کوم اباف د سلیکټ آیټم راشي اوکے کلیک دا دی راغی اوس که چیرې ته غواړې دا کوم څومره ټیبل چې تا په دې مونوګراف کې استعمال کړی د یو لیست جوړ کړي ځان سره راځم لیکم چې ټیبل اف فیګر لیکم ټیبل اف فیګرس او دنه لاندې مې انټر کړه به شي چیرته بیا به انزرټ ته راشي ګور هدف مې دا کراس ریفرنس داسې لپاره موږ استعمالو په دې چې کلیک کوو ریفرنس ټایپ ستا چی شو ټیبل وکنو دلته بلان دی راشه ګور ټیبل خپل شته ټیبل به انتخاب کې ماته وتا دوی کې دوه ټیبل استعمال کړي دا مې انزرټ کا او دلته راش په ټیبل کلیک دا مې انزرټ کا او که او وکه دلته به لمه لګ انټر ور کړه وګور ها ټو بی یو لاین کې وروډی کې انټر ورنه کې په دې کلیک ورته لاندې بل انټر کې ماته انزرټ کې نو سو ګور ماته وای تا چې څومره ټیبل دی مونوګراف کې استعمال کړي هغه ته دا دوه دانی دي یو ټیبل 1 دی یو ټیبل 2 دی که چیرې غواړې دا پیج نمبرونه معلوم کړي چې دا ټیبل 1 ما په کوم پیج کې استعمال کړي ټیبل 2 په کوم پیج کې استعمال کړي بیا به راشي کراس ریفرنس ته چراغلي دا ځل بس چلو کې په نوم د انټر کپشن دلته بوته پیج نمبر ماته راوړه انزرټ کلیک په پیج نمبر راوستو دلته راځه بیا ټاپ کلیک کړئ
بیا را شو تدل تمات سو ک پیج نمبر دی بل عنوان راړه نو سو ګرما ته وی چی دغه ټیبل ستا په دویمه صفه کې دی او دا ټیبل ستا په دریمه صفه کې په همدې شکل چې څومره مونوګرافونه دغه ټیبلونو ته استعمال کړي هغه کول شي د پکچر د پاره هم استعمالو مثلا دلته زه راغلم ګوره دیزې کې مې لیکل وکړو د بغلان په باره کې نو دلته اوس زه بغلان تصویر راوړم پکچر ته راړم دس ډیوایس مې واغستو تصویر زما چیرته دی دا تصویر ته د مثال په طور باندې دې ته ته اوس غواړي هغه ورکې نوم ورکې دا به سلیک کې لاړ به شي چیرته ریفرنس ته به لاړ شي انزرټ کیپشن باندې به کلیک صحیح شو دا چې کلیک کو دا ټیبل دی نه ټیبل نه دی څه شی دی دا ورته فیګر دی صحیح شوه که فیګر یې که ایکویشن یې کار شي هغه ورته انتخاب کړي صحیح شوه او که ته نوی جوړې نوی لیبل زه دا پکچر دی دا زمانه د خوښ نیو لیبل ته راشو ته ته زه نوم ورکوم پکچر دا نه ایکویشن دی نه فیګر دی اوکې مې کلیک اوکې چې کلیک کړل چی راغی پکچر ون دغه نه وروسته دوه نقطې ولیکه دا پکچر د څه شي په باره کې دته بغلان پروینس صحیح شوه بغلان پروینس په باره کې اوکې کلیک ګور دته نوم ورکو پکچر ون دا ګور لاندې راغی که تر ته وایي چې نه دا د بره ریشي دده انزرټ کیپشن ته چې راغلی پکچر د ورکه ګور دلته بیلو انتخاب شوی راشو ته دا اباف راوړه راته اوکې کلیک کړه اوس چون دلته لیکل ځای کم و نو هغه بلې صفې ته لاړ دا لیکل څه کم هم ګوره بېرته به خپله بره راشي پکچر ون د چیش په باره کې دی د افغانستان په باره کې بغلان په باره کې هغه صحیح نه دی راغلی سلیکټ کړه بیا سر نه راشه دلته پکچر ون چې دی ولیکه ورته ولیکه چې بغلان پروینس او دلته چې انتخاب کړه اباف انتخاب کړه اوکې کلیک اوس صحیح شو صحیح شو په همدې شکل راغلم انټر مې کلیک کړ دلته مې بل لیکل وکړو او همدغه تصویر مې بیا کاپي کړو لاندې مې مراوسه دیز ده اوس دې ته بیا بل هغه ورکم کیپشن ورکم راځه په دې کلیک کیپشن عنوان ته ورکیږي صحیح شوه پکچر ټو راغی ورسره ګورئ نمبر خپل ورته ورکوي دلته بیا را ولیکه چې لغمان پروینس دا مې ته ولیکو دا هم څه کوم اباف مې انتخاب کړو اوکې کلیک کړه نو اوس زه که چیرې غواړم د څومره تصویران ما د هغې کې مونوګراف کې استعمال کړي دلته لیکلی شم چې ټیبل آف پکچرز څومره پکچر یې ما دلته استعمال کړي دي او دا مې سلیکټ کړه لږ ذرا بولډ مې کړه سایز مې ورته غټ کړو مونوګراف کې او دلته راغلم اوس چیرته راځم بېرته انزرټ راځم کراس ریفرنس باندې کلیک کوم په دې کلیک کوم ته څه شی ټیبل ته په کار دی نه څه شی دی په کار دی پکچر دی په کار دی ګوره هغه یو هغه مونږ کیپشن اضافه کړه پکچر په نام دلته خپل راغلی دی نو دا چې کلیک کړه ماته دوه پکچر ته استعمال کړي دي یو څه دی بغلان دی ته دا مې انزرټ کا او دا غن رسول ته بیا کلیک وکي انټر کلیک کړه انټر نو کې ما یو لاین کې راوړي بیا په دې راځه کلیک ورته دلته ډبل پیغام راوړه کچیر ته غواړی د پیج نمبر معلوم شي ټاپ کلیک کړه ټاپ چې کلیک کړه راځه دلته بره ورته دغه ځکه ورور ماته چې هم په کار دی پیج نمبر هم په کار دلته براش ورته پیج نمبر راته راوړه او بیا انزرټ کلیک کړه دی دی لاندې دلته راځه دی ټپ کلیک کړه دیسې راځه دی سرته ورته دی ماته دلته پکچر راوړه انزرټ کلیک کړه پیج نمبر راوړه صحیح ده بیا دلته راشه په دې کلیک انزرټ ته پیج نمبر راته راوسته لغمان او بغلان دواړه ولایتونو په برخه کې تاسو تصویران چې دی په سلورم صفحه کې استعمال کړی دي نو ستراش کلیک وکي هم د تخې په دې کلیک کا ډایرکټ ته ماغه ځای خلاصې صحیح شو سلورم صفحه کې دي کنه دا سویمه ده دا تقریبا سلورم درېمه ده او دا سلورم ده دا اپډیټ اپډیټ شوی نه ده دلته بس چلو کې کغوړ دا اپډیټ شي دا دواړه بده سلیک کې چې سلیکټ وکړو رائټ کلیک کړه دلته راشه ورته اپډیټ فیلډ باندې کلیک کړه نو نو پیګم چې دا پیج نمبر ولا اپډیټ نکو نو اتوماتیکلی پیج نمبر سګي اپډیټ کیږي صحیح ده نو په دې شکل هدف زما چی د کراس ریفرنس تاسو کولای شئ د مخبل د مونوګراف مینس کې کوم تصویران دي کوم ټیبل دي کوم فیګرز ته ادا تاسو استعمال کړی دا غو یو کراس ریفرنس په خپل مینس کې ارتباط جوړ کړئ ورته نو دا کراس ریفرنس مو سره چې کوم ځکه استعمالیږي نو تاسو وکړ سو مثال مې ته درکړو دا مې ټول سلیکټ ریلیټ مې تاسو بعضې مونوګرافونه پیدا کړي وګورې هغه کې شته ما سره مونوګراف زما هغه ما ډیلیټ کړی هغه کې دا ټول شیان ما استعمال کړي دي بل کومنټس دی کومنټس مختلف اهداف لپاره خلک استعمالوي راغلم دلته ما تقریبا دونه لیکل کړي دي دا لیکل تا کړي دي تا سره چا دا شریک کړو دلته راځم دا ډیزاین هم لږ جوړو چې ورور ته دا لیکل وګوره دا متن چې ما لیکلی کمځې کې ستا په نظر باندې څه اشتباه خو نه صحیح ده ته خپل کو اشتباه یا غزه کې خپل نظر ما سره شریک چې دا شی داسې کا دا شی داسې کا نو زه کولی شم یو خدا سي عادي خبره چې دا سلیک کې دسي هایلایټ کې خو لیکل بیا نشي کولی زه کوم دا په نخ کومه کومنت خپل نظر دې خلکو سره شریک کومه اکس ما ته ویل چې ته به ګوتې نور مو وها شی مډی ډیلیټ کو صرف نظر دې ما سره شریک چې تاسو نظر لري دې شی په اړه ما دا ځکه اوس اشتباه پیدا کړې مثلا ډیفرنٹ ګالریز په سبن زغړم ډیفرنٹ پکچر ریش رازم چیرته انزلټ رازم ورته په دې ځبان سره کومنټ لرمه صحیح ده یو ملاحظات ملاحظه یا ملاحظات لرمه
کومنٹس تول کیږي ملاحظات تول کیږي نو پدې کلک کا نزل تدا اگر اگے دل دستا د کم یوزر نوم لیکي چې دا کومنٹ چالي کله اسلام لیکله چی لیکله دی it is better to change this word to picture نو خ خبردار چې دا لغت دینه وخت ست بدل کی پکچر ته بدل کی نو دا تا خپل کومنٹ ولیکو بل راغله دلتا دی انادر پځای باندې تغواړ دی پځای باندې وبل سوري کی دی کلیکل مکا کومنٹ نظر دی کسر شریک صحیح شو انادر ڈیوائس یا ستری کی دی پځای باندې انادر ڈیوائسز راز کومنٹ باندې کلک او ته وای it must be changed to another devices یو نظر ما وری کا صحیح شو اغه نو سه بیا راځم څه کومه دلته راغلم ا ټو چینج زه غواړم دې په ځای باندې ګلری ریشي صحیح شو راغلم دلته دې زمانه کلیک مې کو کومنٹ لیکم دې باندې زنه خپل ملاحظات لیکم ملاحظه لرم شری دس ورډ شود بی ریموڈ فرام دس سینٹنس نو دا چې تا خپل کومنٹ شان ولیکلو دا وته سیف کی چیرته به سیف کی براوز ته بلار شي ډیسکټاپ کې می سیف کړه چا په نامه باندې ایڈیټډ فایل په نامه باندې لیک تغیرات ایڈیټ معنی تغیرات راوستل یعنی یا اپډیټډ یا ایڈیټډ فایل دا به سیف کی دا به په واتس اپ باندې کسته ولیکي یا په ایمیل باندې ولیکي هغه چې دا کله خلاص کی نو دلته راځي ګوري او دی خود کمزې کی کومنٹ کړه چې دې زی ته نږدې شي کمزې کی کومنٹ کړه دا لغت په برخه کې چی لیکلی اٹ از بیٹر ټو چینج دس ورډ ټو پکچر خا دې لیکلی چې دا لغت پکچر ته بدل کو نو کچیر ته دا دې بدل کو ولې کړه په ځوان شي او بخې رسول باندې تک لیکل رسول باندې کلګو کا دا څه کې بدلې دې په ځوان شي لیکي ته لیکم پکچر دا څه شو مشکلي حل شو رسول شو بګي کله غوختل شي نه دا صحیح ده دا انستا کومنٹ غلط دی دلته راځي دې ځبن دلته دا کول شي دا کومنٹ دې نه ډیلیټ هم کې پرې کلیک کا رائټ کلیک وکړه دلته رائټ کلیک شیدو کلته چی لیکلی ډیلیټ کومنٹ دا ختم کا خبر ورسې بل کومنٹ ته خلاص کو کچیر ته تاسو دا فایل دې کسره ولېګو ستا نظر غواړي چې ورور ما بعضی زینو کې تاسو په نخ کړی دی خپل احساس او نظریات هغه ما سره شریک کړي چې دا څنګه دی زما نظر خدا سره ستا نظر څنګه دی اوس دې لیکلی دی اٹ مست بی چینج ټو انادر ډیوایسز نو تاسو ته ریپلای باندې وکړي چې نا او بری کې چې اٹ از اوکې نو نیډ ټو چینج دا صحیح دی ضرورت تغیرات راوستلته نشته دا فایل چې هغه سره شریک کړي نو هغه کس پیږي چې و دې کې چې دی د دې نظردار چې دا به تم د صفات شي نو بیا غن رسو سکه رائټ کلیک کدی باندې کول شي ډاکومنټ سکه ډیلیټ کې یای برتا پرې دل تا ګور پدی باندې رائټ کلیک دی باندې رائټ کلیک چې کو ډیلیټ کومنټ باندې کلیک صحیح شو په دې شکل دا کومنټ هم سکه ډیلیټ کړه نو کومنټ مونږ دې لپاره استعمالو کومنټ کوم ځکه استعمال دی بل مونږ سره دی هډر فوټر ډیر یو مهم موضوع ده هر کتاب چې تاسو ګورئ اتمن عنوان او فوټر لري هډر معنا د صفې سر فوټر معنا د صفې لاندې برخه هډ سر ته ورکیږي فوټ په خېته ورکیږي هډر د صفې سر فوټر لاندې برخه اوس کچیر ته غواړي چې شې د صفې په سر کې ولیکي د سم کول شي په دې هډر باندې ډبل کلیک کی صحیح شو او د سم کول شي چې راشه انزرټ ته راغلي هډر غواړم د صفې په سر کې څو لیکم سړي کول غواړي ته نه پښتنه کوي وروړه ته غواړي درې دانی خالي کالمونه تراوړم چې څه پکې لیکي صحیح شو مثلا دلته زغواړم چوری کوم اندنه مفله دلته غواړم تاریخ ولیکم دلته غواړم بل شي کنه دغه شکل باندې ډیزاین نه غواړي تا ګور دسی نمبر غواړي دسی نمبر درې شي دسی نمبر درې شي کدا ډیزاین نه دی نه خوخي تخپل خپل په تبه شي لیکل غواړي بیا دلته ګور لیکلی ایډیټ هډر پرې بکلی که زورتم شي ز خپل یو سلیکل غواړم سلیکل غواړي ورور لیکم چې کنټرول ای میکلیک صفه باندې سراغلم لیکم چې دلته راځم لیکم تم چې د افغانستان اسلامي امارات صحیح شو او ملي کې وزارت مالیه یا د وزارت مالیه وزارت او دغه لیست روس لیکم د انټر کانټیننټل دولتي شرکت د ملي کو صحیح شو دغه روس ته ملي کې چې د آی ټی امریت دا ملي کو او ملي کې چې د
کمپیوټر د کمپیوټر اساسات داسې یو نوټ مې جوړ کړی دی. صحیح شو؟ نو څه کوم دا شیان مې جوړ کړو داسې دا مې بولډ کړو کیبورډ نه مې د اندازه ورته غټه کړه. صحیح شوه؟ دا د کانټینټل نوم لږ زره وړکۍ کوم ورته چې دا د لږ زر نسبتاً وړکۍ دام غواړم چې لږ زره وړکۍ شي داسې دغه نه باید دا وړکۍ اوسي. او د کمپیوټر اساسات چون اصلي موضوع ده دا غواړم لږ زره غټ شي. دې خو ته لوګو راوستل غواړي هیډر کې راځي انزر ټینزر ته چې راغلی دا خبرې مونږ کړې وې دلته راځم ډرا باندې مو کلیک کړو دلته به د خپل یو لوګو راوړی. صحیح شوه؟ او کنټرول به ونیسي یو کاپي به راوړي دې خو ته شفټ به ورسره ونیسي چې مساوي راشي دلته به بله لوګو راوړی. داسې د دې منځ کې چیر اوستل غواړي ډبل کلیک کړه شیپ فیل ته لاړ شو ته پکچر غواړم کوم پکچر چیرته دی تا سره ډیسکټاپ کې دی ما ډاکومنټ کې چیرته ما سره ډاکومنټ کې شته پکچر کې دغه پکچر اوستل غواړم. نو زه ګوره هغه پکچر دلته راغی په همدې شکل لاین ختمې شیپ آوټلاین ته راشي نو آوټلاین دې باندې ډبل کلیک وکړه کم دا غواړي دې خو ته راشي کنټرول شفټ ونیسه کاپي کړه دې خو ته راوړې په یو اندازه کاپي شو. صحیح شوه؟ فکر وکړه داسې رسمي لوګو د موږ سره خو لوګا کان نشته دي خو دا مې لوګو انتخاب کړه پکې. نو اوس دغه عنوان چې دی ګورې په هر صفحه کې راغلی دی عنوان دی که نه هیډر دی هر صفحه کې باید راشي. صحیح شوه؟ لږ زره فاصله بره زیاته ده په دې ډبل کلیک کړه او دا ډېره فاصله بره باید ډېره فاصله نه اوسي. ګوره چې کله تاسو په دې ډبل کلیک وکړئ یو بل ټاپ خلاصیږي په نوم د هیډر ان فوټر او یا داسې چې راشي چېرته انزر ته راشي هیډر ته راشي ورته ایډیټ هیډر زه خپل څه لیکم. ګوره هغه هیډر فوټر ټاپ خلاص شو دلته ورته دا ټاپ فاصله کمه کړو فاصله کمه شو لیکل څه شو بره لاړو که نه دونه فاصله دي یا نه لږ دوه ورته بس خبره خلاصه اوس دا په هره صفحه کې راغلی دي. بلکې چیرې ته غواړې چې فوټر کې څه شی ولیکې لاندې بیا انزر ته راشه هماغه خبره فوټر کې تیار جوړ شوي شیان مشته زیاتره کسان نمبر دا شیان لیکي. ګورې داسې یو ډیزاین زما په کار دی داسې ډیزاین په کار دی زه وایم داسې ډیزاین په کار دی. صحیح ده کوم ډیزاین چې ستا خوښې وخت له انتخاب کړه ورته نو زه ورته وایم چې نه زه خپله څه لیکم څه شی لیکو ولیکه دا دې راغې زه ورته وایم چې یاره زه راځم دلته راځم لیکم چې لیکم مثلا د مثال په طور کنټرول آر مې کلک کړه ښي طرف ته راغلم و لیکه چې ترتیب کوونکی. صحیح شوه؟ ترتیب کوونکی و لیکو محمد اسلام مثال په طور کتاب مې لیکلی صحیح ساده دا مې لیکو بیا مې څه چل وکړو اول خدا ټاپ چې کلک کوم ګوره دا لیکل دی خو دا خو ځي وینې څه چل کوم دا لیکل به سلیکټ کړي سي ټاپ هم ته به لاړ شي دا به رایټ لیفت انتخاب کړي ځکه فارسي ده دا به دې خو ته راشي دې مینځ کې یو بل ټاپ ورکوم تلته غواړم پیج نمبر راشي اوله صفحه دویمه دریمه صفحه عادي نمبر غواړي بیا هیډر فوټر ته راشه هیډر فوټر ته چې راغله ګوره پیج نمبر لیکلی دی کوم سې نمبر دې خوښ دی باټم آف پیج کې وو داسې نمبر دې خوښ دی داسې داسې کوم سې که ته وایي چې یاره زه خپل نمبر ورکوم ډیزاین ورکوم راځه سره خم ډیزاین ورکې وروره انزر ته راشه دیز کې یو شیپ واخلم ته زه داسې شیپ غواړم کوم سې شیپ غواړې زه غواړم چې داسې یو شیپ رسم کوم دلته ګوره ښایسته ښایسته شیپونه دي مثال په طور زه دغه شیپ غواړم داسې ته راغواړم دلته راوړم او د دې په منځ کې زه نمبر غواړم ښه په دې رایټ کلیک کړه دا اټ ټیکس باندې کلیک وکړه چې اټ ټیکس باندې کلیک وکړو اوس راځه هغه ته هیډر فوټر ته چې راغلی دی نم کولی شي او د انزرټ نم کولی شي پیج نمبر ته راشه ورته پیج نمبر غواړم کوم ځای کې کرنټ پوزیشن کوم ځای کې چې ما کلیک کړی دی څه رقم نمبر غواړې زه ورته غواړم دغه سې نمبر غواړم انټر کلیک کړه اوس هماغه سې نمبر راوسته کړی نه وسته دا هیډر فوټر د کلوز کړه وګوره اوله صفحه کې دلته لیکلي هماغه شی راغلی اوله صفحه بیا لیکلي دویمه صفحه بیا لیکلي درېیمه صفحه تا خو ما ساده ډیزاین جوړ کړه تاسو ښایسته ډیزاین جوړ کړئ د نمونې په شکل ما تاسو دا ولیکم. صحیح شوه؟ که بیا تغیرات راوستل غواړي هیډر فوټر کې راځي انزر ته چې راغلی ورته فوټر کې زه دا نمبر بدلوم ایډیټ فوټر ته راشه ورته یاره دا نوم غواړم لږ زره بولډ شي اندازه یې غټه شي دقه شي او دا ډیزاین چې دی لږ زره وړکۍ شي داسې. صحیح شوه؟ نور هم وړکۍ کوم او بل دا لیکل چې دی منځ کې چې لیکل شي دا هم وړکۍ کوم داسې واړی کړه. صحیح شو؟ لیکل څه شو لږ زره واړه شو دا اوس وګورې ښکاري که نه ښکاري وو خو واړه دي لیکل او دا لاین چې دی دا لاین زما داسې نه خوښیږي لاړ شل د شی فارمټ ته وته او لاین دی آوټلاین دی اوسي آوټلاین ته دقه سي رنگ ورکوم داسې یو رنگ ورکوم خو مینځ کې رنگ نه وي پکې نو فیل اوس مینځ کې رنگ شته نه د لیکلو رنگ هم بدل شو دا وسله کې ورته لیکلو ته څه رقم رنگ ورکوم داسې تور رنگ ورکوم اوس لیکل معلومیږي پکې وو معلومیږي اوله صفحه دویمه صفحه او په همدې شکل درېیمه صفحه لکه ستاسو خپله خوښه څه رقم سټایل ورکوئ. بل زیاتره خلک چې
هيدر فوټر کې چې تاسو نور بلټ ان شان غواړئ مثلا فوټر کې زغواړم چې غواړ دین علاوه ایډیټ فوټر تراشه ګورل د ډیر اپشن دی دا خو ما خبر ایډیټ هیډر و فوټر پیج نمبر غواړي پیج نمبر خو مونږ وایلو کنه کړه دی مولي پیج نمبر نو دلسته کچیر ته نمبر غواړي خورا شریزي نمبر خو خو کوته کوم سي نمبر غواړي دا سي نمبر غواړي نمبر په اړه کې مونږ خبرې کو کچیر ته وای چې مسلمان نمبر ورکړی دی ګور دا شی مال لري کو دا مل لري کو ای تنا نمبر غواړي دا نوم لري کا دا مې ختم کو کنټرول ای کلک سنټر تر شته ما ته نمبر په کار دی صحیح شو کمز کی باټم اف پیج کی کوم سي نمبر دا سي نمبر نمبر خورا غي صحیح شو اوله صفه دویمه صفه دریمه صفه صحیح شو کچیر ته وای چې ما سر پینځو ورقه یو بل فایل کړي دا شپږم ورقه ده زما نمبر دې سونه شروع شي شپږونه شروع شي چې هغه جدا ز پرنټ کوم دا جدا پرنټ کوم یو بل سره مسلسل ریشي یو دوه درې سلو پینځه شپږ واته ده نو سلور ورقه بل ځکه دې ځکه نمبر یو شروع شوی دا سلیک کې پیج نمبر ته براشي ہوتا ہے اور فارمټ پیج نمبر دا خو زید کم ځکه نمبر غواړي ټاپ کې غواړي باټم کې غواړي پیج مارجن کې خي چپ طرف ته او کنه ته کم ځکه کلک کړي دا خو شو فارمټ پیج نمبر ته راشه ہوتے نمبر ورو غواړم یو دوه درې صحیح ده کالف بی غواړي الف بی متر راځي خو څه چلو ک نمبر شروع کړه سونه پینځونه شروع کړه سلور پر نمبر بل فایل کې ډاکومنټ کې ما دا لیکل کړی دي نو اوس نمبر سونه شروع شو ګوره پینځونه شروع شوی کنه پینځو شپږ اور پسې و او په همدې شکل اته نه لس او کوچ نه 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 مغه یو نه شروع کړه اشتباه شو مانه څه چل بو کې را به شي چیرته دلته به راشي پیج نمبر ته چې راغلی فارمټ پیج نمبر ته کنټینیو فروم پریویس سیکشن نو پریویس کې خو نو چې نشته یو نه شروع کوي دته څونه شروع کوي یو نه که غواړي پیج نمبر به ختم شي راځه دلته ریموو پیج نمبر کلک پیج نمبر شته یو صفحه کې زما پیج نمبر نشته دی که غواړي چې دلته ډیټ ان ټایم راوړي تاریخ او ساعت راوړي ګور ډیټ ان ټایم باندې کلک ډیټ ان ټایم دلته راوړي ګور کوم سي فارمټ کې دغه سي فارمټ کې اوکې کلک ګور دې تم ډیټ ان ټایم راغلی دې کوم راغلی ټول کې راغلی دی چې تاسو ته معلومات شي دا په کوم تاریخ باندې پرنټ کړل دی کته و چې ډاکومنټ انفارمیشن لیکوال نوم ریشي د فایل ادرس ریشي دا څوک نه استعمالوي کوئک پارت کې نور شیان دي مثلا اټو ټیکس غواړي ډاکومنټ پراپرټیز غواړي دا شیان روس تم سره انجریټ کې راځي ګوره دلته دلته راشي دې کې شته ګوره اټو ټیکس دی ډاکومنټ پراپرټیز دی فیلډ دی دا شیان ټول مونږ وایو دي نه روس له خیر سره نو ستاسو خپل خوخه زیاتره کسان ډیټ ان ټایم استعمالوي زیاتره کسان چی استعمالوي پیج نمبر استعمالوي که غواړي عکس راوړي په دې کلک که غواړي آنلاین عکس راوړي په دې کلک اوس زه هډ فوټر کې ما که غواړي هډر ته لاړ شي ګوټ هډر کلک ګور هډر ته که فوټر ته سي په دې کلک هډر او فوټر صحیح شو پریویس هډر او نیکسټ هډ فوټر دا د دې پر استعمالي کې چیرې تا سو سیکشن استعمال کړی پریویس سیکشن او نیکسټ سیکشن باندې کلک کړه ته پورته تاسو وړي دي ځنه بل لینک ټو پریویس سکار کې دا ډېر مهم کمانډ دی زیاتره کسان چې کله مونوګراف جوړي هغه سوال کوي وای استاد مونږ د څه غواړو چې اول دوا درې سلور صفه کې زمونږ هیڅ نمبر رې نشي صحیح ده هغه نرسته یو دوا درې صفه کې زما الف بار شي او دغه نرسته زما انګلیسي نمبر د شروع شي صحیح ده یا د هم دا پښتو فارسي نمبر شروع شي دی یو نه نو زه څه کوم دا کار تاسو ته کوم دا ډاکومنټ مې کلوز کړه کلوز مې څنګه کړه کنټرول ډبلیو باندې مې کلیک کړه انټر مې کلیک کړه دا کار کوو بیا لاړ شي بیا مونږ سمه وخت نشي دلته ما ډېر لیکل وکړو دا لیکل مې کاپي مې کړو بیا او بل پیسټ پکړو دلته تقریبا ما سره یو شل ورقې لیکل شو یو کس ته وایي استاد زه غواړم دا اوله صفحه ده دویمه ده درېمه دې کې نمبر نه ورکوم ځکه دې کې چې دی زما مثلا عادي نور لیکل راځي ښه صحیح شوه او دغه نه وروسته دا غواړم جدا شي ښه دا درې صفحې یو رقم غواړي وو دا کار مونږ په یو طریق کولی شو چې دی دغه هر یو نمبر صفحې چې ته غواړي متفاوت اوسي هغه ته جدا جدا سیکشن ورکوم اوس ټول یو سیکشن دی څه شی دی یو سیکشن دی که غواړي چې دا درې متفاوت شي دا صفحې د دې څلورمې صفحې په سر کې به ودرېږي لاړ به شي انزرټ ټایمز هغه ته پیج لیاو ته به لاړ شي لیاو ته چې راغلی ته بریک کنټینیو باندې به کلک کنټینیو څه کار کوي انزرټ ا سیکشن بریک نوی سیکشن مونږ ته راوړي چې ما په دې کلک اوس دا جدا شو یو سیکشن شو دا لاندې څومره لیکل چې دا ټول دویم سیکشن شو ښه اوس ته غواړي دا درېم څلورم او پنځمه صفحه هغه کې الف با ولیکې وو راځه یو څلورمه شوه پنځمه شپږمې صفحې سر کې به ودرېږي دلته به ودرېږي را به شي پیج لیاو ته ورته وایي دلته دا کنټینیو باندې کلک کړه چې دلته ماته جدا سیکشن راوړه اوس دا دویم سیکشن شو دا دریم سیکشن شو اوس ګوره څه زم اولې صفحې ده اول صفحې ته راغلم ورته چې زه غواړم نمبر ورکوم دی لاندې راځم انزر ټینزر ته چې راغلم دلته وګورئ موږ سره کمانډ په نوم د پیج نمبر پیج نمبر ته چې راغلی باټم آف پیج کې ورته پیج نمبر غواړم داسې نمبر غواړم نو اوس وګوره
ټول صفو ته نمبر ورکړی یو نه شروع کړی همداسې تر اخري پورې څه چل به وکړي. ګوره زه چې ګوره اوله صفحه کې دویمه صفحه کې درېیمه صفحه کې ودرېږم، ما ته وایي دا سیکشن کوم سیکشن دی؟ سیکشن ون دی. ګوره دلته ښي ما ته خو که لاندې راشم ما ته وایي دا کوم سیکشن دی؟ نو موږ هلته بدل کړی وو که نه؟ نو څه چل به وکړي؟ دغه اول هغه نه دی سیکشن، دا دویم سیکشن ته به راشي. دویم سیکشن ته چې راغلې په دې نمبر باندې به کلیک وکړي. نمبر باندې چې دې کلیک وکړي ګوره دا ولې داسې یو بل باندې منظم داسې سلسله باندې راځي؟ ځکه چې دا آپشن کلیک دی لینک ټو پریویس. دا چې کلیک وشي ټول سیکشنونه یو بل سره لینک وي. نو زه ورته وایم چې نه، دا لینک مه کو پخواني سیکشن سره. دا اوس کیسه خلاصه شوه، دا یو سیکشن شو بره بل سیکشن شو. اوس راځم ورته وایم دا ښه ده، بره سیکشن نمبر ختم کړه. دا مې ختم کړه که نه؟ نو ستاسو وګورئ، دویمه صفحه نه هم ختم شو، درېیمه نه، اول نه هم ختم شو. ختم شو که نه؟ اول دوه درېیم صفحه کې نمبر نشته، څلورم صفحه کې نمبر شته، خو نمبر د څه نه شروع شوی دی؟ څلور نه. په دې به کلیک ورته دا نمبر زه نه غواړم څلور نه شروع کېږي. اول خو دا نمبر الف با که ماته راشه چېرته فارمټ پیج پیج نمبر ته چې راغلې پیج نمبر ته فارمټ پیج نمبر ته راشه ورته اول دا نمبر واخله ورور الف با که دا خو اوس الف با کو خو د تی سی نه شروع شوی دی. الف بی تی هغه درې صفحې پخوانی په نظر کې نیولي. نه نه داسې نه غواړم، دا د الف نه شروع شي بیا راځه فارمټ پیج نمبر ته. دلته چې راغلې ورته سټارټ د څو نه کړه الف نه کړه ورته ماته کور صحیح شوه. الف چې د واغسته اوکې کلکه اوس دې ته څه نوم ورکړی الف بیا لاندې بی. اوس ته غواړې چې دا دریم سیکشن چې دی دا بیخي هغه سره متفاوت اوسي، دې ته یو نمبر ورکوم یو دوه درې ریشي. دریم سیکشن ته چې راغلې دلته اوس وګوره دا نمبر دی که نه؟ دلته درې ورکړي ورته داسې مه کوه. یو خو داسې چلو که چې راشه دلته پیج نمبر ته چې راغلې فارمټ پیج نمبر باندې کلیک ورته دته هم داسې الف با ورکه. الف با ورکه که نه؟ نمبر غواړې ورته نمبر غواړم که الف با ورکه؟ الف با خوښه داسې چې ورکې الف با مې ورته ورکه. نه نمبر غواړم چې متفاوت شي. ښه شروع څو نه وکړمه؟ شروع یو نه وکړه ځکه دا جدا سیکشن دی، هغه بل جدا دی او هغه بل جدا دی. اوکې باندې کلیک که چې اوس ته کلیک وکړه اوس وګوره تاسو راځي بره اول صفحه کې نمبر شته نشته، دویم کې شته نشته، دریم کې شته نشته، څلورم پنځم کې شته خو الف با ورته ورکړی الف او ب، شپږم کې شته خو یو دوه درې نمبر یې ورته ورکړی یو دوه درې څلور. په دې شکل باندې تاسو کولی شئ خپل مونوګراف ته پیج نمبرنګ فارمټ یا ډیزاین کوي. نو نورې خبرې ډېرې زیاتې دي هډر فوټر کې. دلته راشي تاسو ایډټ هډر ته راشئ، دا خبرې پاتې دي. دا به بل درس کې وایي ځکه چې ستاسو منځ وخت دی، ډوډۍ منځ وخت چې ناوخته کېږي. نو دا زموږ د نن ورځې درس.